اصلي بوت دلته و او کاینان به چې دی دلته کېناستل مزې به یې کول. فرعونیانو کې هر فرعون غوښتل چې ډیر زامن ولري، ځکه د دوی زامن که چیرته ډیر و د دوی نه وروسته د دوی د خدایۍ دعوو ادامه پیدا کوله. خو اصل خبره دا ده چې د دوی ښځې یعنی د فرعون ښځه څنګه لنګېده، چیرته لنګېده؟ آیا د عامه خلکو په څیر په عامه ځایونو کې لنګېده یا د دوی دپاره خاص جوړ شوي ځایونه وه؟ نن په همدې اړه تاسو پوهوم. دا د نیل د سیند په منځ کې پرته کلیسا ده چې وروستي ځل لپاره تقریبا 3000 کاله پخوا ترمیم شوې ده. دا د فرعونیانو ځانګړې کلیسا ده چیرته به چې د فرعون ښځې لنګېدې او دا د رودنیل په منځ کې یوه جزیره ده. ځانګړتیاوې ډېرې زیاتې لري، مثلا به هره ستنه یې بیل شیان په بیلو رنګونو لیکل شوي دي او دا د دوی ځانګړنه ښایي، یعنی د دوی لنګون په ځانګړي او خاص ځای کې کېده چې د همدې له امله دوی ویل چې زموږ اولاد مقدس یا هم پاک راشي. مثلا دا له 20 مترو لوړ جوړ شوی ساختمان ده. هر کله چې د فرعونیانو اړوند تاسو معلومات پیدا کوئ نو ارومرو د رودنیل خبره پکې ده. رودنیل ځکه دوی ته تر ټولو زیات مهم و چې هلته داسې یوه سیمه وه چې پکې دغه رود یا د نیل سیند و، نو په کوم ځای کې چې اوبه یي هلته پرته د شکه ژوند دي. عربستان خو ټول و ریګونه، نو دا سیمه ځکه فرعونیانو ته مهمه وه چې پکې اوبه وي. ولې راځئ بیرته د زیږون مسلې ته راشو، چون هغه هم مهم مورد دی چې باید پې بحث وشي. دا غخونه ده چې د فرعون ښځې به پکې لنګېدې. د باندې د په تمه پاتې کېدو ځای یې دا دی او دا هم دننه هغه ځای دی چې پکې به ښځې لنګېدې. په دیوالونو کې د اولاد راوړنې لارښوونې دي او د دوی د حفاظت دعاګانې او نور مسایل. تاسو دلته د باز نښه وینئ، دا د هورس نښه ده. د هورس په اړه خو مې درته ویلي، هغه د فرعونیانو یو تر ټولو مشهوره خدای و او د ده پلار لومړی هغه کس و چې د خدایۍ دعوې یې کړې وې. وروسته یې پلار د ورور لخوا وژل شو، دا راغټ شو، خپل کاکا یې وژه، بیا وروسته ده د خدایۍ دعوې وکړې او د ده توپیر له نورو فرعونیانو سره دا و چې ده د خپل بت د جوړولو په ځای د باز بت جوړوه او ویلې چې ما باید خلک د باز په شکل وپیژني. نو د فرعونیانو دا ستر خدای په همدغه کلیسا یا په همدغه جزیره کې پیدا شوی و. د زیږېدو ځای به دروازې هم لرلې چې د طلا څادر ورباندې اوارېدو، خو اوس لپاره هغه شیان لرې شوي دي. دا د فرعونیانو شخصي کلیسا وه او شخصي جزیره یې وه چیرته به چې دوی راتله میلو ته، چکرې به یې وهلې، خپله عیاشي به یې دلته کوله او میرمنې به یې همدلته زیږون کوه. د دې ترڅنګ اساسي پوښتنه دا ده چې رودنیل کې وخت ناوخت سیلابونه راتله، د اوبو سطحه پورته کېده، نو دا خلک نه ویرېده چې داسې شي دوی یوه ورځ جزیرې ته راشي او په دې جزیره کې سیلابونه راشي. نو آیا کوم لاره یې د ځان د حفاظت لپاره درلوده او که نه؟ دا د رودنیل اوبه دي، نو دوی د لاندې داسې ټکنالوژي جوړه کړې وه چې له امله یې د اوبو سطحه وګوري او وړاندوینه وکړي چې اوبه څومره د راپورته کېدو ځواک لري. په دې شکل دوی د سیلاب له راتلو خبرېده، ځکه که اوبه دلته راتلې نو سیلاب راتلونکی و. دا کومه نوې خبره نه ده چې یو څوک دې ځان ته یوه جزیره واخلي. مثلا رونالډو هم ځان ته چې د یوه جزیره اخیستې ده، میسی هم همداسې اخیستې ده او دا رواج په فرعونیانو کې هم و چې دوی ځان ته شخصي جزیرې درلودې چې خپل شخصي وخت به یې معمولا هلته تېروه. د دې ترڅنګ په دې جزیرې کې سره د دې چې د فرعون ښځه پکې لنګېده، نور رازونه هم وه چې ورباندې پوهېدل تقریبا د راز نه ډکه خبره ده او سړی باید په اړه یې فکر وکړي. دننه تاسو د فرعونیانو اصلي کلیسا وینئ. د دوی بوتان به مخامخ په هغه تیږه کېښودل کېدل. د دې تیږې 3000 کاله تیریږي. د کلیسا د ښکلا په اړه دومره وایم چې فکر وکئ 3000 کاله مخکې دا کلیسا جوړه شوې او 3000 کاله پې تیر شوي، ځکه لا داسې شیک ښکاري. که چیرته د لومړي ځل د جوړېدو سره تاسو دا کلیسا لیدلې وای نو څومره لوکس به ښکارېدله. دا د دوی د جوړښت د کمال د ښکلا یو ساده مثال دی. اصلي بوت دلته و او کاینان به چې دی دلته کېناستل مزې به یې کولې.
زما په آن فرعونیانو په خپل وخت کې ډېرې زیاتې مزې کړي دي، ولې د افسوس خبره دا ده چې د دومره مزو د کولو سره سره بیا هم دوی د خدای وحدانیت ته مخه نه کړه، شکرګزاره نه وه د هغه څه دپاره چې رب ورکړي وه، او د دې ټولو کارونو سره دوی سرکشه وه او د خدای دعوه یې کوله. دلته تاسو وینئ چې دوی پوره د رودنیل منظره له دې ځایه کتله شوه. شاته یې له دې ښکلې بله منظره تاسو لیدی شئ چې د دوی د تمریناتو میدان هم پکې و. په دې ویډیو کې غواړم یوه لنډه مقایسه وکړم. هغه دا چې فرعونیانو ته خدای اوبه ورکړې وې، د جوړولو ښایسته هنر یې ورته ورکړی و، ښې ډېرې طلاګانې یې ورکړې وې او فوق العاده پیسې یې ورکړې وې، اما په بدل کې یې دوی د رب نه د شکر په ځای دا غوره وګڼله چې د خدای دعوه وکړي او کفر وکړي. د فرعونیانو حالت که چیرته د اوسني عربیانو سره تاسو مقایسه کوئ د دې ویډیو د لیدو نه وروسته، نو ستاسو نظر یې په اړه څه ده؟ ځکه په اوسني شرایطو کې زموږ عربیان هر څه لري، اما د ډیریو مسلمانانو د دفاع په کولو کې کم راغلي دي. البته دا زما نظر دی. تر بیا او بلې ویډیو، الله مال.